بېشک جنازه دې وځي خو دوپټه دې ونه وځي. دا زموږ عهد دی چې موږ به دې پېڼې له کډه نه کوو بلکې د خپل خاورې او د کور حفاظت به کوو. په حالاتو باندې ډېرې خبرې وشوې، ډېر اوږدوله نه ځو. یو خبره کوم چې د آرټیکل 247 د خاتمې سره د 25 آئیني ترمیم سره ملکنډ ډویژن اوس د پاکستان حصه ده. که څوک را سره پې ډیبیټ کوي په قانوني تاریخي او معاهدې چې څومره دي په هغې سره بحث کولی شم او ثابتولی شم چې د 1935 ایکټ انډین ایکټ لاندې د پاکستان نه و موږ آزاد او موږ به نور په مغالي ته پاکستان پسې نور منډې نه وو. د پاک سرزمین ترانه دي ځان سره سنبال وساتي. چې موږ نشي ساتلی نو بیا موږ خو د پاکستان په دې وجه هغې سره خوشحاله وو چې یاره دوی به موږ له ترقي راوړي خو ترقۍ په ځای باندې موږ له بربادي راوړه. زه یو لږ مثال له منګورې ورکوم. ډېر کې خو تاسو خلک وایي نواب صاحب د تعلیم خلاف خو سوات خو د تعلیم یو مرکز و. والي سوات د جانزیب کالج جوړ کړی و د هغې د پای تر اوسه پورې یو کالج جوړ پاکستان موږ په 50 کاله کې نه. په منګوره کې 15 های سکولونه دي د والي صاحب د وخت. 50 کاله تېر شو پاکستان موږ له شپږم سکول نه دی راخ کړی. آبادۍ ته وګورئ د 1,000 آبادۍ دپاره 15 سکولونه او نن هلته کې 6 آبادي د منګورې هم هغه 15 سکولونه دي شپږم یې موږ له نه راخ کړی. 1 کیلومیټر نوی روډ پاکستان موږ له تر اوسه پورې نه دی راخ کړی او که څه یې راخ کړي دي په امدادونو یې راخ کړي ځکه دا په ریکارډ ده په قومي اسمبلۍ کې. چې کله زموږ یو ممبر صاحب د کوستان هغې سوال وکړو چې یاره زموږ د سوات سړکونه ولې جوړوئ نو جواب دا راغی چې کله موږ له څوک خیرات راکړي نو تاسو له به بیا روډ جوړوو. نو دا خو د پاکستان حال دی. دویم دا چې تا زما سره یو معاهده وه په پاکستان کې هغه تا یک طرفه ختم کړه. د آرټیکل 247 د سیکشن 6 په هغې کې دا واضح لیکلي چې ته سب تبدیلي په دې آرټیکل کې راولې نو د جرګې سره به مشوره کوي. د سوات د یو یا د ملکنډ ډویژن د یوې جرګې سره خبره نه ده شي چې نه شي دغه ترمیم کې دا غیر عیني دی او غیر عیني شي بیا موږ نه منو که هغه ته د ټیکس په شکل کې دی او که په بل شکل کې دی. یو خبره د کسټم ایکټ کېږي نو دا یو خبره واضح چې تېر موږ کوم جدوجہد کړو د هغې په نتیجه کې کسټم ایکټ صدر صاحب ریپیل کړی دی. نظام ملکنډ ډویژن کې دوباره نشي نافذ کېدی. ریپیل دی، ختم دی. چې اوس یې ختم شو دا دلته نشي نافذ کېدی. د نور ټیکسونو سره به ګورو دوی په باندې څنګه نافذ کوي بیا به د هغې خبره کوو. خو دلته د امن خبره کوو نو اول خو به دا ذهن صفا ګڼو، خپل ذهن به صفا کوو چې په 2 کښتو کې به خپې نه ږدو. چې نن زه دلته ناست یم او پرته ستا سره یم او زړه مې د کټ لاندې دی او زار د هغو شي چې دروازې ټنګې. نو دا که څوک دلته په دې جرګه کې کښېني او ځان د قام نماینده ګرځوي نو بیا به دغې دویم سټیپ ته د هغوی په تمه به نه وي چې دا سرکاري جرګه ده او دا زه وي ډي سي یم او دا زه بله کمیټۍ کې یم. موږ مخکې هم د لښکرو اختلاف کړی خو په موږ کې بیا خلک پیدا کېږي هغه وایي نه دا موږ والنټیرلی کوو. موږ وایي چې دا د لښکر جوړول دا د آرمي او د پولیس کار دی. اوس خبره راځو د جرګې د هره پورې خبره کوو. زموږ د سوات قومي جرګه ښه فعال ده. موږ یې میټینګونه کېږي، اجلاسونه کېږي. دا ځوانان چې د پاڅون په نوم راووتو موږ ټیک ټاک د دې شاته ودرېدو چې یاره دا رانه څوک بېلارې نه کوي. نو د دې ټول پروګرامونه موږ سپورټ کړي دي او د دې نه موږ هم په نمایندګي په خپله کمیټۍ کې اخیستې د 3 کسانو کې اخیستې دي. که دې نور ملګري په هغې کې راولي موږ ورته تیار یو. په شلم تاریخ باندې په نومبر به انشاءالله موږ د سوات جرګه راغواړو. 1000 کسان، 2000 کسان، 3000 کسان او ستاسو د ملکنډ ټول ضلعو ته خواست کوو چې خپل 15 یا 10 نمایندګان هغې جرګې ته به راشي. تاسو ته هم بیا دعوتنامه راولېږو چې ستاسو په کار دی چې تاسو کومې جرګې دي دلته یو خو د جرګو دا نوم مه بدلوئ.
د قام جرګه بس کاغه د دیر جرګه هم قامي جرګه او کاغه د چترال جرګه هم قامي جرګه د قامي او د امن به تاسو لیکل د خلاف امن هم د چانه غواړو چې چانه غواړو هغه بس بادام نه غواړي یو بس خبره دا کوم چې خپل دشمن ته دشمن وایو کله پټکې بسر دی او کله پتلون اغوسته دشمن ته دشمن وایو او دا د یو اړیو دشمن دی خدا د یو کمال لاندې دی کله پتلون اغوسته دی او کله پټکې بسر دی دا زمونږ اصل دشمنان دي خبره کیږي د سواد د طالبان لاړو هیڅ کله نه لیدلي اوس هم موجود دي خدای یو علاقې نه بل علاقې ته منتقل کړي علم ته به راوستي اوس د بنر مرګ ته ما تاسو په دې عقل کار نه کوي چې ارمي د سواد لاړو بنې ته دراله بیا تاسو ګوري چې امن راغی او طالب لاړو نو دې بنیر سکولونه ولې نسی او هلته کې کیمپونه ولې جوړای خدای خپل یاران ساتي کنه او چې کله ضرورت شي پتا څه به را پریدي نو موږ د شپ تنور نه یو جوړ زمونږ ریاست ذمہوار دی او دا د ریاست ادارې په موږ باندې دا ټول دهشتګردي او دا هر څه کوي نو شپ باندې کو د مرګ نه یریږو دا په مقورو کې څونه پراته دي دا چا وجل پرون به چې خبره مکه څوک به مړ کې نه په مقورو کې پراته دي وخت پوره وکنه مړ زما د سر نه پور ګولې وته دا زما وخت نو پوره نن هم تاسو په مخ کې ولاړم او حوصله مې اوس په خدای باندې نورم یقین ده چې مرګ نه زما څوک نشي وجلې ډېره مننه